بابر اعظم ځوانو لوبغاړو ته خپلې تجربې ورهایي. د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې تکړه لوبغاړی او لوبډل مشر بابر اعظم ځوانو لوبغاړو ته د خپلې غوره توپوهنې مهارتونه ورهایي. بابر اعظم چې دا مهال د سریلنکا په لنکا غوره لیګ سیالیو کې د کولمبو سټرایکرز لوبډلې لپاره لوبیږي، خپلې تجربې د سریلنکا له ځوانو لوبغاړو سره شریکوي. په انځورونو کې لیدل کېږي چې بابر اعظم د سریلانکا ځوانو لوبغاړو ته د لاسونو په خورولو سره د توپ وهنې مهارتونه ورهایي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ افغان بریدګر توپ وهونکي رحمان الله ګربز ویلي وو بابر اعظم د ځوانو توپ وهونکو لپاره یو لیجنډ او استاد دی. خوږو ملګرو، تاسې د بابر اعظم دغه کار څنګه ارزوئ؟ د ځوانو لوبغاړو سره به د بابر اعظم مشورې څومره مرسته وکړي؟ خپل نظرونه مو په کمنټ کې راسره شریک کړئ. د نن ورځې ویډیو مو هم دومره وه. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي، حتماً ویډیو لایک او شیئر کړئ. په پای کې زموږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښې چارې. لوی الله مو مل شه.